تصور بنو کې د بجلی لوډ شډنګ خلاف احتجاجي مظاهره شوې ده. مظاهرینو بنو ډي آی خان روډ د هر قسمه ټرافیک لپاره بند کړی دی. تفصیلات معلومات خپل همکار محمد وسیم نه. جی وسیم، تفصیلاتو نو خبر کې. بالکل، دا په بنو کې د فاطمه خیل ون فیډر بجلی چکم دی، هغه سره تلوکلونو کې مسالے خلکو نن د لوډ شیډنګ او ټریپنګ خلاف احتجاج کړی دی. احتجاج په موقع باندې دوی د وابډا کالونی سره روډ چکم دی بنو ډیهان روډ، هغه د هر قسمه ټریپک تپاره بند کړو، چې هغه سره د ګړیانو خو کتونه ولګېدل، مشکلات هم جوړ شول. نو په دې د مظاهرینو وینا ده چې وابډا چکم دا پیس کو، هغه زمونږ بجلی چکم دا چلو وانا چکم لائن دے هغه موږ سره ګړکړه ده، چې به د وجه زمون په فیډر باندې زیات بوج راغله ده او لوډ شیډنګ ور سره روان ده. نو دې د وجه چې هغه خنجل ولا چکم بجلی لائن ده، هغه چونکه د کینټ 1 فیډر نام ته لګولې ده، د دې د وجه چې هغه د خپل کینټ 1 فیډر سره ولګولې شي، نو په دې سره به زمونږ په فاطمهل 1 فیډر باندې له بوج چکم ده هغه کم شي. او په دې مکه باندې د هنجل د هنجل 1 سره تعلق لرونکي دریم فریق چکم ده هغه هم وای چې بالکل موږ په دې باندې متفق یو، موږ دا خپل فیډر چکم ده کینټ 1 هغه سره د موږ مسله کې، نو د درې وړه مسله چکم ده هغه با په فوري توګه حل کول شي. نو اوس هم په دې اړه باندې په واپډا دفتر کې مذاکرات روان دي او مظاهرینو چکم ده روډ تر دې د ما بند کړی ده. په روډ کې اتانه هم اتانه ګړګان هم دغه مظاهرین کوي لګیا دي او روډ هر قسمه ټریفیک تبارا بند ده. صحیح ډیر مننه محمد وسیم تفصیلات لپاره.